السلام علیکم مرګرو د خارج سلوب او د نسیم شان علاوه د پاکستان یو هبیټسمن سلمان علی اغا او منجر شوی د غپ خوالی سر د خبر در کوم بل طرف ته د تیر میچ د پاکستان د انډیا کم میچ شوی د غپ باره کې بابر اعظم سوی لیدی مکمل معلومات در کوم په دې ویډیو کې ویډیو تر هره پورې وګورئ د ټول ناول سلمان علی اغا چې په پرونی میچ کې کم انجر شوی کو تاسو خیال کړی نو هغه د جدید جبال کو چې غپ شاټ و هون د مخ پیول لګید او زخمی شو ویني تر باندې کې دی چې روان سلیان کا خلاف کم میچ په کې هغه تاسو تونخ کاری او دا خبر ډیر زړه په ټرین کې روان دی چې دغه په ځای شکیل به اغست کیږي بل بابر اعظم یو انټرویو راکړی چې پاغي کې غدا ویلې دي چې زما نه ما خپل غلطي منلې چې زمونږ په تیر میچ کې انډیا خلاف ډیر زیاتې غلطیانې مس فیلډینګ کوتا هیانی شوې دي زغه منه ما خو اوس په موږ خپل پریکټس ډیر زیات سختو او جاری به ساتو د روان میچ لپاره او د فاینل لپاره